बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुंगता कमेंट्स के योसो कसान वीलू द मैदे द गैस पबारा के खबर हो के नो द मैदे गैस से दे द यो इंसान नॉर्मली 24 घंटे के 15 ना 20 जला चे दे नो द गैस हवा खारिजी द नॉर्मली के दे ना ज्यात शी नो द व्या मुंग वीली शू चे दता द बीमारी द دے سرا سرا دا دن علاوہ چی دا تا کم تکلیفو نہیں دی لگ بیچین بیچین نہیں وہی چی را خیٹا کی میرا سی آوازو نہ کی گی دا سی وہی چی خیٹا میں لگا پڑ سی گی اور ڈکا ڈکا را تخکاری ار وقت دے اور پسر ماندے میں بوجی دا یو سو علامات کی چی دا دے گی سرا ای نو پا دے کزا اول رازم چی دا سی خلکو تا کم کم کارونا ندی پکار چی دے آغا نکی نو دی بلا دے گی سنا لگ بچی یو خدا دا چی دی دا پیپسی وغیرہ دا سافٹ ڈرنکس چی دی چی دا دے استعمال کم کئی چائے او کافی چی دے نو چی وسرا دام کم استعمال ای دا شین چی دے بند گوپی شین سلاد بادرنگ کچا پیاز ٹماٹر دا دے نم وسطا لگ پریز پکار دے دام دا گیس زیاد تی زیاد خواگ سیزونا یا زیاد مرچکی والا سیزونا یا دالونا دام چې دی نو ګیس زیاتې د دې نم لک پر اس پکار دی او داسې پکار د دې خلکو ته چې د ماسخوتن چې روټه ده دا لږ زر خوړل پکار دی او واپسې لږ ګرځېدل پکار دی دی چې واکم سیوا کی نو دا متا کافی فائدہ ورکي اوس راځو هغه دې خلکو ته کم کارونه پکار دی چې هغه لږ زیات کوي نو د دې معده د ګیس نه بلک بچي یو خدا دا چې د دې خوراک چې دی چې هغه لږ متوازنی چې بل وسره دی چې وخت زیات کوي چې سونه زیات ګرځي نو دا ودی ته فایده ورکوي او بچ دی نو چې دام لکه کافی مقدار کې سکی چې 8-10 ګلاس پوره کوي بل چې دی خوراک کوي نو چې خوله لگا بندي چې نوړې والی او خوله بندي او خوراک کوي لگا چیوینګ چې کوي نو چې خوله بندي چې دا سه سیوي خو هوا چې دا نو چې هغه خپل ته نور دی بل د اسپیغول استعمال چې دی نو دا والا په خپل ډیلی روټین کې پکار ده چې اسپیغول استعمالی ځکه چې دی کې فایبر زیات دی نو هغه متا فایده کوي او په یو وخت باندې زیات خوراک دی خلکو ته نه دی پکار ځکه چې زیات خوراک کوي نو هغه بیا تنګی او د ګیس زیاتېدو خطرې او بل په ټایم ټایم باندې داسې په مزه مزه لږ لږ خوراک پکار دی او د خپل اندازې نه کم چې معده زیات په یو ټیم باندې ډکه نشي د خېټې کدي داسې نرم غونده کې مالش کوي داسې ستیلو سره شرشمو تیل یا زیتونو تیل سره د خېټې نرم تیز زیات نه نو دام دې ګیس بیمار ته پیدا ورکوي امید دې تاسو په دې خبرو سنه سپوښوي تاسو دورې ډېره مهرباني